تر دې مهاله د نن ورځې وروسته یو مهمې پیښې سلامونه او ښه راغلاست درنو لیدونکو د ویډیو تر پایه مې ملتیا وکړئ تر څو په دې لنډو او مهمو خبرونو خبر شئ. امریکا وایي چې تمه لري د هیواد په پاتې ولایتونو کې هم تر 12 ټولګي پورې د ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ خلاصې کړل شي. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد په یو ټویټ پیغام کې ویلي دي چې په بلخ ولایت کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو پرانیستل کېدل یو مثبت ګام دی. د ده په خبره تمه ده چې د هیواد په نورو ښارونو کې هم نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل شي او حقونو ته یې درناوی وشي. اسلامي امارت د افغانستان اسلامي امارت کابینې په غونډه کې پریکړه شوې ده چې د پخوا په څیر به د الکترونیکي پیژندپاڼو ویشلو بهیر پیل شي. د کابینې د پریکړې له مخې به د احصایي ملي ادارې د معلوماتو پر بنسټ د پیژندپاڼو ویشلو بهیر دوام ومومي. په همدې توګه به برېښنایي پیژندپاڼې د افغانستان اسلامي جمهوریت تر نامه لاندې وویشل شي. ننګرهار د ننګرهار روغتون د رواني ناروغیو څانګې رسنیو ته ویلي دي چې دغه څانګه کې 950 ناروغان دي چې ډېرې پکې د تیر حکومت پوځي کسان دي. د ډاکټرانو په وینا چې ناڅرګند برخلیک او اقتصادي ستونزې سبب شوي دي چې دغه کسانو ته ناروغۍ پیدا شي. افغانستان د روغتیا نړیوال سازمان WHO ویلي دي چې تر اوسه پورې افغانستان ته 180 قلمه صحي او طبي تجهیزات رسیدلي دي چې د شاوخوا 2.5 میلیونه وګړو لپاره بسنه کوي. یاد سازمان نن پر خپل ټویټر پاڼه باندې لیکلي دي چې دا وسایل په 9 پروازونو کې کابل ته لیږدول شوي دي. او اخیری خبر هم دا چې د شلوریز نړیوال جام لپاره د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې وروسته 15 کسیز نوملړ اعلان شو. درنو لیدونکو مننه چې د لنډو خبرونو د دې ویډیو تر پایه را سره وئ. د سول افغان یوټیوب چینل نورو ویډیوګانو په تمه اوسئ. تر بیا الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.